پرلت 8 میاشتې ته وغځیده. د ځوانانو دنګې ځوانۍ رانه مرمیو وخوړې. خو بیا به هم له خپلو غوښتنو په شا نه سو. مونږ خپلې ادريه ته په پاسپورټ نسو تللی. چمن سپين بولدک زمونږ لرغوني او پخوانۍ د تګ راتګ لار ده. په دې لارو زمونږ نيکونو تګ کړی. مونږ هیچا ته اجازه نه ورکوو چې زمونږ د تګ راتګ لاره وتړي. دا خبرې د هر پرلت کوونکي په خوله کې دي. حاجي عبدالباري هم له هغو کسانو ده چې له 8 میاشتو په پرلت کې ناسته. وایي چې هر څه د پاسپورټ ناولي پرېکړې رانه پاتې کړي. خورلنې پاته دي، رشتې پاته دي، ادريه پاته دي. اوس موږ اریانې اخیستي چې پر کومه خوا مخ وکړو. اوس که زه پاسپورټ واخلم، زه د ورځې 15 واره اوړم راوړم. زما پاسپورټ 15 په لس شپې کې ډکېږي. بیا په 3 میاشت کې ماته خپل پاسپورټ نه حاصلېږي. بیا د 10,000 روپو پاسپورټ نن 50,000 روپۍ ته رسېدلی. زه یم زمیندار، سر دې په خلاصو. نو زموږ ډېر د خسارې د تاوان سره مخامخ یو. دا 8مه میاشته ده، زموږ سره ټوټل زمینداري پاته ده. موږ ټول په تاوان کې روان یو. حاجي باقي د چمن اوسېدونکی ده. وایي موږ سولیز احتجاج باندې ناست یو، خو دولت زموږ پرلت کوونکي راووژل. په موږ یې ډزې وکړې. حاجي باقي وایي موږ پاسپورټ ضد نه یو، خو موږ هره ورځ په پاسپورټ تګ راتګ نسو کولی. دا ډېر ستونزمن کار ده. مهرباني وکړه، موږ د خپلې خاورې څخه مه بېزاره کوو. موږ په خپله خاوره باطئ تر هغه ساعته به موږ پر دې سیاسي جمهوري جنګ باندې یي که خدای کوي چې زموږ مطالبه وکړي. موږ د حکومت څخه دا خواست دی چې وروره موږ د دې وطن خلک یو، موږ د پاکستان خلک یو. موږ دې رجسټر کړي، بیا دې موږ لکړي. اوله پلا دې موږ رجسټر کړي چې دوی د کیمرې چکین کوي. موږ پر 10 کیلو غوټه 15 کیلو غوټه یوه ډبه یا یو پارسل براده دی خوا دا خوا یې ډبه غواړي د دې ماشه وه. موږ هېڅ شی نه کوو. شیر علي اچکزی د پرلت کمیټۍ غړی ده. وایي چې له 15 کالو راهیسې زموږ تګ راتګ په شناختي کارت او تذکره و. د چمن د خلکو په سپین بولدک کې زراو دکانونه دي، نو د پاسپورټ پرېکړه د منلو وړ نه ده. خامخا خپله لار غواړو. دا دې هر څوک واوري، د دې څه دی د چمن خلک پرلت شاته کېږي نه، موږ کمروکه پاتې کېږو. دلته زموږ سره ریاست څه دی دا ډېر زیاتوب کوي، د موږ سره ډېر ناروا کوي. زموږ یو ډېره جایز مسله چې موږ ورته وایي د پاکستان د آیین لاندې یا د اسلام د قوانینو مطابق یا د جهان د قوانینو مطابق څه دی دا زموږ یو خبره څه ده. دا واوره موږ الله پاک یو قوم په 2 ملکو کې تقسیم سوي پر دا بارډر پراته خلک دي. زموږ رشتېدارۍ دي، اخواته زموږ نیم کور اخواته نیم دې خواته. د چمن پرلت کوونکو په وینا تر هغه مهاله به دوی په پرلت ناست وي تر څو چې د پرلت غوښتنې ونه منل شي. تنها ملاخل پښتو جرنل چمن.